बाबड़ा का दिलखराश वाकया सर फहरिस्त है। पुख्तनो डेर तकलीफों तेर करल पदे के द बाबड़े वाकया डेरा भुगनऊ के दा वाकया द मुजम्मत काबिल वा औदा औ जनाब स्पीकर द पाकिस्तान द जोड़े दो नवाखले तर ओसा पूरे उलस द राय द इजहार द आजादे द तंजीम साजे औ बुनियादी हकूनों महरूम दी पुरजोर मुतालबा करता है। करारदाद दो पाकिस्तान पीपल्स गुंद अहमद करीम कुंडी बुलांदे कड़ो हुवरसरा पो इसम्ले के दो अक्सरियती गुंद पीटीआई पूरा तावन उकड़ो पो करारदाद बाद तफसीली बहस दो इसम्ले पो रवाना गुंड कीगी खो दो इसम्ले गड़िवाई वक्त रागले चि दे तारीखी गलतो और ज्यातो शात किरदारों नारा बरसे रखल शी دغه پایار اختیار د جګم دی د اقام تورت لشی چې موږ بل افایار کړو دغه وخت کم خلق په دې کې ککړو چې هغه په ریکارډ باندې راشي هغه دنیا ته ښکار شي دا ظلم او بربریت په دې خاطر باندې شوی چې خلق راوتلی وو لسونه راوتلی وو خدای خدمتگار راوتلی وو په دې ریاست کې د لاولې ورځ نه جګم دی د فریډم اف سپیچ قتل وشو د جمهوریت د خاطر راوتلی وو احتجاج دغه عیني حق وو خدا عیني حق نه جګم دی محروم کړل او ظلم پی وکړلو نو دا قسمه قرارداد جګم دی د سیمنه نه پاس کېدل دا خوشاینده خبره ده د پښتونخوا د حکومت وزیر پښتونیار وای دا یوازې د بابړی د پیخي خبره نه ده بلکې په پر امنه احتجاج کوونکو د ریاستی ادارو د جبر ډیری پیخي پلټنې غواړي او د اولس د نمائنده اسمبلی نه دغه شان متفقه غوښتنې ادارې په خپل آئینی کردار لوبولو مجبورولی شي که بابړه وقف وشوی دا یا په بنو کې سپینه تنګی والا وقف وشوی دا پاغه ټیم کې یا زمونږ نور داسې وقفات چې موږ ټوله دی هغه پاغه ټیم چې کوم وقفات د خلکو سره زیاتې ظلم شوی موږ دغه ټول پر زور مزمت نرم کوو پرون موږ هغه کړی دی هر ادارې ته آئینی خپل کردار هغه ته خپل هغه کې لیکلی شوی دی نو هغه ته پکار دی د خپل آئینی کردار لاندې خپل کار وکړي چې چا په آئین کې سر رول دی ستاسو اختیار دی خپل اختیار نو څوک تجاوز نه وکړي او خپل کردار آئینی طور سره ادا کړي نو شاته به سیستم هم خو چلی او دلته د ملک هم خط تعمیری کردار ادا کی ار سړی ملک کی تعمیری کردار ادا کی خو سوچ سره کارو شي د بابړی واقعیا د پاکستان جوړېدو دړمبنې کلیزې نه صرف دروازې وړاندې په 12 اگست کال 1978 کې هغه وخت رامېسته شي وا چې پکې د هغه وخت د قیوم خان مسلم لیگی حکومت په بابړه کې د عوامي نېشنل ګوند د خدای خدمتګارو په یو بے وسلې احتجاجي جلوس ناتاره ډزې کړې وې عوامي نېشنل ګوند مدام داوه کوي چې په دغه پیښه کې نږدې شپږ سوه خدای خدمتګار وژل شوي خو د قیوم خان حکومت په هغه وخت کې د وژل شوو کسانو شمېره د سلو نه کمه ښودلې وه حمیدالله وی ڈیون نیوز پیښور